بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو بخیر. ملت خبرونه ته خبرلاست. نن خبرونه کې د افغانستان پر بهرنۍ پالیسي او د ترڅنګ راتلونکو ولسمشیزو ټاکنو ته د نمایندانو پر تګلارو باندې غږیږو. دا چې بهرنۍ پالیسي او یا کورنۍ پالیسي د هر هیواد یو مهمه اړتیا بلل کېږي، او په بهرنۍ سیاست کې تر هر څه مهم دا چې دوی هیواد غ کرخې ترسیموي. نو اوس پر افغان حکومت دغه نیوکه موجوده ده چې په بهرنۍ پالیسي کې هغه څه فعال ونډه چې باید ولري نه لري، او دغه پالیسي فلج ده. د ترڅنګ د سیمې او نړۍ سره د اړیکو پالل لا بیا هم د بهرنۍ پالیسۍ په بلخه کې نه انډول هغه بل ستونزه ده چې ډیری وخت پر افغان حکومت هم په دغه برخه کې ګڼې ستونزې موجودې وي چې یو هیواد سره ځان نږدې او بل هیواد بیا دغه نږدېوالی د ځان په زیان بولي. چین، روسیا، ایران، پاکستان چې د سیمې هیوادونه دي تر ډېره پورې د نړۍ سره بېشور اختلافات لري چې کېدلی شي د افغانستان پر اصول او پر روان بهیر هم بدې اغېزې ولري. اوس ویل کېږي چې دغه د سولې روانه پروسه او راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې د دې ترڅنګ په افغانستان کې روانه کشاله او دغه جنګ هم کېدلی شي چې د سیمې هیوادونه کوم اندېښنه چې په دغه وضعیت باندې لري یو ډول په سیالۍ او رقابت هم جګړه او هم سوله بدله شوې ده. دا چې له دغو سیالیو څنګه ځان راویستلی شو کې رهبری ته اړتیا ده پراتونکي کې خپل اول څومره دغه مسؤلیت سرته رسولی شي چې داسې یو نومات رایې ورکړي چې وکولی شي د خپل په هغه بدلونونه په بهرنۍ پالیسۍ کې چې نیمګړتیا ولیدل کېږي یا د زفټ کې موجود وي په هغې کې مثبت بدلون راولي. نن په خپرونه کې پر همدې باندې وغږېږو. هغه درسونو ته به هم راوګرځو چې له کومو تاسو کولی شئ دغه خپرونه واورئ، خو وار له مخه باید دا ووایو چې په خپرونه کې راسره څلور قدرمن مېلمانه هم شتون لري چې اوس په تالار کې راسره درې دي، او د دې ترڅنګ په لار کې سره ګڼ مشران خویندې ورونه هم شتون لري. دوی به هم په لنډو کې د موضوع په اړوند پوښتنه له میلمنو څخه مطرح کوي، دوی به هم ځوابونه ورکوي. د دې مخکې چې راشو هغه درسونه تاسو ته وایم، درې درسونه نور هم دي چې دا خبرونه کولی شئ هم واورئ هم ووینئ. له هغې وړاندې به راشو یو معلوماتي راپور ته، هغه په ګډه سره وګورو. افغانستان کې تیر درې لسیزو خپلمنځي جګړو او ورپسې طالبانو متفاوت 15 کلن رژیم دغه هیواد د نړیوالو له سترګو پناه او تر وروستي حده د اړیکو په برخه کې منځوي پاتې شوی و. د سپتمبر له پیښې وروسته پر افغانستان د امریکا له بریډ سره سم د طالبانو واکمني نسکوره او د واشنګټن په مرسته نږدې هر څه په افغانستان کې له صفر نه راپیل او اوس د پام وړ پرمختګ پکې لیدل کېږي. افغانستان اوس سیمې او نړۍ ته پوره اهمیت لرونکی هیواد بلل کېږي. افغانستان په تیرو اتلسو کلونو کې په ظاهره کې له ګاونډیو او نړیوالو سره پر متقابل درناوي ولاړې اړیکې غوښتې. له شک پرته کابل په دې برخه کې تر ډېره حده بریالی شوی، مګر د یو شمېر هیوادونو د دوه مخۍ له امله په دې برخه کې ستونزې له ورایه لیدل کېږي. افغانستان چې اوس د نړۍ د زبرځواک هیواد امریکا نږدې ملګری او ملاتړی بلل کېږي، نو له همدې امله د دواړو هیوادونو ترمنځ ښې اړیکې موجودې دي. کابل له اروپایي هیوادونو سره خورا ښې او نرمې اړیکې پاللې. د هیڅ اروپایي هیواد سره د اړیکو کمرنګتیا نه لیدل کېږي. اروپایي هیوادونه چې د ناټو په چوکاټ کې هم دلته فعالیت کوي، د هغې سربیره ډېری هیوادونه دلته سفارتخونې او یا ډیپلوماټیک فعالیتونه هم لري. که څه هم عربي هیوادونه له افغان حکومت سره ښې اړیکې پاللې، خو له دې امله د پام وړ نه دي چې د عرب سترو هیوادونو د طالبانو حکومت هم په رسمیت پیژندلی و. خو په ټوله کې تر اوسه د کابل او د عربي هیوادونو چې د دین او مذهب له اړخه له افغانستان سره یوه لار لري، تر اوسه ډیپلوماټیک نزاکتونه پوره ساتل شوي او په دې برخه کې پر متقابل ولاړې درناوي اړیکې پالل شوي دي. سیمه افغانستان ته له نورو مهمه او حساسه ده. دلته کابل هم ښه دوستان او هم پټ دښمنان لري. د سیمې یو شمېر هیوادونه د افغانستان په ښیرازۍ کې لوړ لاس لري، مګر یو شمېر آن د حکومت لخوا په دوه مخۍ اړیکو تورن شوي دي. هند، چین، د منځنۍ آسیا یو شمېر هیوادونه د افغانستان ښه ملګري، پاکستان، ایران بیا په دوه مخۍ تورن دي. خو کابل په سیمه کې له پاکستان پرته له نورو ټولو هیوادونو سره نسبتا ښې اړیکې پاللې. د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ځینو نزاکتونو له امله وخت ناوخت دا اړیکې کمرنګه شوي هم دي. اوس چې افغانستان په یو حساس حالت کې واقع دی، په سیمه او د نړۍ په کچه د افغان سولې په برخه کې یو واحد نظر رامنځته شوی، او دا ټکی د دې ښکارندوی کوي چې افغانستان په یو ښه لور روان دی. باور او نظر دا دی چې افغانستان باید له ټولو هیوادونو سره په موازنه برابرې اړیکې وپالي، او که د اړیکو په برخه کې اصولي موازنه ونه ساتل شي، نو د دې لامل کېږي چې یو شمېر هیوادونه خپلې اړیکې کمرنګه کړي. له دې ټولو سره د ملي یووالي حکومت موده اوس په پوره کېدو ده، او د ټاکنو د ترسره کېدو لپاره هم پوره چمتووالی نیول شوی دی. راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته لږ تر لږه 12 کسان نوملیکنه کړي چې هر نوماند سر له اوسه د ځانګړو برنامو د جوړولو او د بریا په صورت کې د پلي کېدو خبره کوي. د خلکو غوښتنه دا ده چې ټول نوماندان د افغانستان وضعیت ته په کتو له نړۍ او سیمې سره د تیر په څیر د ښو اړیکو لار غوره کړي، په متقابل درناوي ولاړې اړیکې وپالي.
له همکار حمید بایر مننه کو چې راپور چمتو کړی او را به شو هغه درسونه به هم تاسو ووایم چې کولی شئ دا خپرونه ووینئ او یا هم واورئ د فیسبوک لارې کولی شئ www.facebook.com/ملت شو څخه وګورئ او د دې تر څنګ د ټویټر لارې هم کولی شئ چې دغه خپرونه وګورئ ادرس د www.twitter.com/ملت شو او د یوټیوب لارې هم کولی شئ چې www.youtube.com/ملت او د 103.15 FM یعنی شمشاد رادیو څخه هم کولی شئ د خبرونه په شوندې باندې هم دا اوس واوري په خبرونه کې سره مخکې هم یادونه وکړه څلور قدرمن میلمانه دي چې ولسمشیزو ټاکن تنومان ډاکټر فرامر سمنه هم را سره خبرونه کړي خدا چې لار کې د تر اوسه پر نه دی رسیدلې نو هله مندا چې په خبرونه کې سره یوځي شي د ولسی جرګې غړي محترم شینکی کډوخیل را سره ده د پوهنتون د التاخوا خصوصي مؤسسې مشر او د پوهنتون استاد محترم پوهان ودیر سپایر سره دی او د دې ترڅنګ د نړیوالو اړیکو څېړونکو محمد داوود محمدی را سره دی ستنې مشب خیر علي شوندې سي هغه له کډوخیل پایل به هم له تاسو څخه وکم دا نو ته وایي چې تاسو په کاناډا کې سفیر به حال ته تاسو ته د اړیکو پراختیا برخه کې څومره واک درکړل شوی بو او حال ته د کاناډا خپل حکومت څومره د افغانستان ټاکنو او د افغانستان وضعیت ته څومره لیواله دي د سولې بهیر ته بسم الله الرحمن الرحیم د سلام په اولاد کولو باید وایم چې د فرانسان سفیران په مختلفو مملکو کې زما په اند باندې ځکه چې کوم تجربې نتیجه تیرې شوې یو خو هغه عمومي پسلا مسؤلیتونه دي چې یا دندې دي چې باید هر سفیر تر سره کې ډیر معلوم ده خو زما په اند باندې هر مملکت کې د یو سفیر باید ځانګړې دند یا مسؤلیت هم ورته وسپارل شي او سره پوره همکاري وشي تر څو پورې هغه سفیر وکړي شي چې کوم هغه وظیفه ورکول کیږي هغه ته ورسیږي یا لاسته راوړي نو بدون د شک چون یو ټیم لیګل کیږي او دا مهمه ده چې زموږ محترم وزارت خارجه خپل ډیپلوماټ ورته چې تاسو صرف د افغان په نوم باندې تاسو بهر ته ځین نه داسې دی یو قام یا د تنظیم په نمایندګي چون موږ هم دغه د تنظیم سیاست او یا هم دغه د ژبني تقسیم په اساس باندې ډیپلوماټ لیګو تاسو باور وکړئ چې زما په ان باندې شت په اکثر سفارتخانو کې زمونږه هغه ډیپلوماټیک ماموریت ناکام سره مخامخ شي ځکه چې البته به واجب غریب تقابل سره مخامخ کیږي سفیر څوک ده په کومه شبه خبره کوي د کوم جنس نه ده کوم ګروپ معرفي کړي خو څنګه چې هغه خزم معرفي شوی او بیا هغه په اصل هغه پولیټیکل پوینټ یا یو سیاسي ګمار نه وي نو بیا هغه سره واقعا یو بلاستونز سره مخامخ کیږي نو دا یو یو ستونزه ده دوه ستونزه ده چې ماته ډېر جالب او چې زتله ماته کوم چا کوم ځانګړی ماموریت هم ونه سپارلو زما په نظر کې یو سفیر پاکستان ته دغه ځانګړی ماموریت شته فرق لري هغه یو سفیر کې انډونیزیا ته ځي یا هغه یو سفیر کې سریلانکا ته ځي یا هغه یو سفیر کې کاناډا ته ځي کنه یعنی هر مملکت سره موږ باید هغه بهرنۍ سیاست هم دې ته چې ټول سره یو رنګ سیاست نشته ده اصلا دغه د افغانستان چارواکي او خصوصا سیاسيون باید بالکل واضح وي د سفیران ته په شکل داس ورته بیان کی چې د افغانستان بهرنی سیاست کومې ځانګړتیا ولري عربي مملک سره موږ وسلغه سیاست څنګه ده یا پالیسی څنګه ده هغه امریکا شمالي ده یا مثلا که هغه د منطقې مملک دي که هغه شرقي منه هغه یو شي دي کنه نو دا ډیره مهمه ده چې باید سفیر له ټولو موضوعاتو نه پیسې کافي آګه پیسې مجهز له معلوماتو سره او یو داسې ټیم سره چې هغه د انګیزه یا روحیه د همکاري ولري او بل دا ډیره مهمه ده کله هغه ماموریت تاسو ته سپارل شوی وي اجازه راکړئ کله زه خبر مکمل کړم سره به خامخ اجازه راکړئ او بل دا ټیم چې لګل کیږي باید مختلف ولچاوي ولري ان سفیر جامع الکمالات نه د ټولو مشکلات په یو سفیر حل کوي حتی په یو ډیر عادي خاطو کتاباتو اداري مسایلو کې یا مالی مسایلو کې نو دا یو عمومي ستونزه ده چې کومه سفیر صاحبان لګو خو ځینې سفیران سره بیا خبر خور لرو ځینې سفیران سره بیا دوګونی برخورد کوو ځکه چې فکر کوم چې هغه نماینده د افغانستان نه ده بلکې یو ګروپ یا یو ډله ده نو دا یو لوی ستونزه ده او بل زما په ان باندې ځکه چې زما دوه دبرې وکالت هم کړی اوس هم بیا انتخاب شوم د کابل استازي دا زمونږ بهرنۍ پالیسی تر اوسه پورې هغه تاییدی د پارلمان نه لري ځکه چې بار بار چې غوښتل شوی ده په مختلفو بهانو باندې معطله شوی ده او یا دومره په اصطلاح یو ډېر واضح هغه موجوده نه ده زما په اند باندې چې باید موږ واقعا هغه
پالیسی لیکون که متخصصین یا دکتورین ولرو سه سره کم بد ولیکل شي ناکامۍ لامل هم تاسو هم دغه ولې او خو فکر کوم چې موږ د خپل داخلي شخړې یا ستونزې اته زمنګ په بهرنی پالیسی په لیکلو باندې هم تاثیر گذاره دی بیا داسې ډیپلوماټ شي چې یو التزید غدم راځي د کانادا د بار کانادا یو مملکت ته چې واقعا افغانستان ښه نظر لري او خپل یو تعهد لري چې نه کموي او نه زیاتوي ځکه چې کانادا هم یو نوی حکومت چې راغلی دا هغه پخوانی حکومت بل پارټي و ده نوی پارټي د دې یو ځوان ټیم لري ایو هغه لوی ترین مشکل چې د فیلی حکومت درلود هغه د امریکا سره هغه تجارتي اړیکې وې چې هغه بالکل قطع سي تقریبا 80% تجارتي رابطه امریکای سره و او نو کانادا هغه ټول مصرفیت یا دلچسپي هغه ممالک سره و چې څنګه د 80% تجارت سره متاثر شوه د سیمه ممالک په لټه کې شي لکه چین یا لکه هند د فرانسې شادونه ورته په پاره د لګیتوب نه لري سبا سبا تاسو ته راوګرځو فکر کوي چې بهرنۍ پالیسي او د نمندانو تګلارې سره اوسنی وضعیت په کتو سره چې په افغانستان کې اوس موږ سره مخامخ یو بیا ځینې ضعفونه او د ضعف ټکي چې موجود دي بهرنۍ پالیسي کې فکر کوي په دغه برخه کې د دوی تګلارې باید څه توپیر ولري څنګه تګلارې اوسېږي ډیر مهرباني دي ګرانو حاضرینو ټول حاضرینو مشرانو په اجازه خبره خدا ده چې د تګلارو د سیاسيونو چې کاندیدان دي ټول موږ تر اوسه پورې سم اوریدلی نه دي چې د څه غواړي په داخلي سیاست کې څه غواړي او خارجي سیاست کې څه غواړي دا چې زه د ځان نه وایم چې دوی باید څنګه سیاست اختیار کړي نو اول به د خپل حکومت نه شروع کړو چې دوی څه رقم سیاست لري په خارجي سیاست کې او څه رقم باید ولري کا کامیاب نه دي او څوک چې آینده رئیس جمهور کېږي په دې وطن کې او کابینه جوړوي او رهبری د سیاسي د ټول مملکت په لاس کې اخلي په دې زړه د آسیا کې چې افغانستان واقع ده په دې څلوېښت کلنه جګړه کې چې تر اوسه پورې روانه ده او هر ورځ خلک مري د څه رقم پالیسي باید اختیار کړي چې د خلک د بدبختۍ د نجات ورکړي خلکو ته او خپل وطن هم وساتلی شي همدغه پالیسي باید څه او حیثیت هم باید په منطقه او په جهان کې ولري ا دې لپاره اول باید موږ د خارجي سیاست په تعریف پوښو خارجي سیاست څنګه تعریفوي خارجي سیاست یو د تعریفونه دا ده چې خارجي سیاست عبارت ده د داخلي سیاست د یو دولت نه ادامه ورکولو لپاره په بهر د مملکت ده خارجي سیاست هغه کړنلار ده چې داخلي سیاست نمائندګي کوي په نړیوالو اړیکو کې یا په نړیواله ټولنه کې یا د سرحدونو د باندې لکه داخلي سیاست چې سرحدونو دننه په داخل د مملکت کې وضع کیږي او تطبیقیږي نو خارجي سیاست داخلي سیاست سره باید په تضاد کې نه وي نو د همدې سیاست پالیسي وي په نړیوالو اړیکو کې بهر نو آیا موږ څه ګورو چې د افغانستان سیاست د داخلي څه شی دی او څه رقم سیاست وضع کړی دا بیرون هم پلی کولی شي د نورو هیوادو سره کنه محترم کلوخیل خو یوازې د کانادا د سفارت او مختلفو سفارتو وویلې چې سفیران وظایف څه شی دي او چې هغه باندې به مفصل پاس ته بیا خبرې وشي که سوال پیښ شي او دا وظایف دی څنګه مخکې وړی شي اما دا وظایف په عمومي پالیسي کې د یو دولت باید نغښتی چې زمونږ خارجي پالیسي څه شی ده داخل کې پالیسي چې مونږ ګورو د افغانستان د دې حکومتو تر اوسه پورې چې راغلي کرزي هم د بند کانفرانس سره وروسته یو څه وکړل څه یې پرېښودل مقصد د دې سرحده پورې راورسوو خو کامل امنیت په داخل کې ساتلی نه دی د ټولو دولتونو وظیفه ده نور وظایف ډیر دي خو دوه عام وظایف دي یو مملکت او جغرافیا خپل د خارجي حملو نه ساتل چې نه استقلال وساتل شي او دویم امنیت په داخل کې تامینول چې خلک په آرامۍ سره خپل ژوند مخکې بوځي سره په لاندو کې راتوې د ضعف ټکي څه دي د ضعف ټکي ډیر دي خو تاسو مونږه هغه بردی ویلو ته پرېږدي چې مونږ ته یو څه ووایو که بیا نور سوال پکې جادېده بیا کولی شي چې سوال وکړي نو خارجي سیاست باید په خارج کې د مملکت نه د افغانستان داسې وای چې ګاونډیو سره نیک روابط وای
او نورو هیوادو سره چې د گاون نه لري پراته دي هم مسالمت امیزه روابط وای او د متقابله ګټو په اصل باندې استواره یو پالیسی باید وای. نو که موږ خپلې ګټې په داخل کې ساتلی شو په خارج کې به هم موږ ساتلی وای. داخل کې حاکمیت متزلزل دی، جګړه روانه ده او کنټرول نشي کولای. دا بیګا او سبا موږ اورو چې په لسو دولسو ولایاتو کې جګړې روانې وي. لس پنځوس کسه خو رئیس شورای امنیت محمد الله خپله اعلان وکړه چې د ورځې مري. نو اچ موږ ته نه ویل کېږي څونه مري، شاید سلو نه هم ډېری. معنا یې دا ده چې موږ که داخل کې امنیت ساتلی ونه شو، په داخلي پالیسي کې موږ خلق آرامولی ونه شو، دا یې موږ نقص دی. داخلي پالیسي او همدغسې بیروني هیوادونه موږ ځان سره پلوي نه شو درلودلی، ولې چې داخلي سیاست هم مانه نه صافي صاحب. محمدي صاحب تاسو ته به وګرځو، پخواني ولسمشر کرزي د واکمنۍ په وروستیو کې له لویدیځ سره اړیکې څخړې پړې شولې، ولې ډېری یې په دې معنا بولي چې د شخصیت جوړولو لپاره یو ډول دغه کمپاین فکر کوي چې رښتیا هم په نړیواله کچه باندې بیا د افغانستان پر روان وضعیت باندې داسې وضعیت کوي څه تاثیرات درلودلی شي د اړیکو خرابوالی یا د اړیکو ترینګلتیا؟ مننه. زه به تر دغې پوښتنې لږ وړاندې لاړ شم. سړه جګړه چې ختمه شوله او کله د شوروي بلاک مات شو، نوی هیوادونو آزادی ترلاسه کړله، نو په خارجه پالیسی په تحلیل کې یو نوی بحث شروع شو چې ملکونه اوس خارجه پالیسی بدلوي. یعنی ملکونه نور مجبور نه ول، بالخصوص د درېمې نړۍ هیوادونه چې یو ځانګړي بلاک یو ځانګړي ډلې مطابق یا د هغوی په خوښه باندې خپله خارجه پالیسی جوړه کړي. دغه بحث وو او هغې نه وروسته په دې تحلیل کې مختلف تحلیلونه جوړ شو چې څه وجوهات کېدای شي. په هغه کې یو د هولسټ یو تحقیق دا و چې دغه د الیټ د اشرافي طبقه د یو هیواد د سیاسینو دغه فرصت درک، دغه شخصیت او دغه د پالیسی جوړولو دغه بیوروکراسي چې ده، دغه وجوهات دي چې یو خارجه پالیسی کې تغییر راسي. کوم وجه دا ښیي چې سیمه ییز او منطقوي تغیرات چې راځي، نړیوال تغیرات چې راځي، او کورنۍ تغیرات چې راځي، دغه ټول وجوهات دي چې یو ملک خارجه پالیسی بدلوي. ولسمشر کرزي رښتیا هم په 2009 کال کې تر انتخاباتو وخت کې چې دغسې یو ویل کېدل چې امریکا یا نور اروپایي هیوادونه غواړي په انتخابات کې درغلي وکړي، او له هغې نه وروسته د دغه اړیکې له اروپا غربي هیوادونو سره او امریکا سره لږ ترنګلی شوې. خو دغه شی یو پیدا وکړه او هم عین حال کې یو تاوان وکړم. پیدا یې په دې وکړه چې د افغانستان په اړه په نړیواله سطح باندې کوم دیدګاه او کوم یو نظر موجود و چې د دې خارجه پالیسی ټوله پر امریکا پورې متکی ده. دغسې یو نوی نظر راپیدا شو چې نه، داسې هم نشي کېدای. افغانستان کولی شي کله چې وغواړي چې خپلې ګټې په خطر کې دي، یعنې تر امریکا د امریکا له جوغه تر هغوی تر تاثیر ځان ایستلی شي. دا یوه پیدا وه. دوم، اروپایي او امریکایي هیوادونو لپاره یو منفي تصور یې د افغانستان چې ورکه هغه دا و چې افغانستان یو اعتباري پارټنر او همکار نه ده. یعنی دا موږ دوامدار نشي کېدلی. وجوهات بیا هم هماغه چې ولې خارجه پالیسی بدلیږي، ولې د یو ملک په د الیټ طبقه کې هغه د خارجه پالیسی کې تغییر راځي، یو وجه دا هم کېدای شي چې یو داسې یو پیښه رامنځته شي، یو بحران رامنځته شي، د هغې له وجې خارجه پالیسی کې بدلون راځي. 2009 کال د اوباما خبرې کې تاسو واورئ، هغه وخت کې 2009 کال کې د اعلان وکړه چې موږ بل 2014 وروسته په افغانستان کې خپل ماموریت ختموو او تر هغې پورې به موږ خپل ځواکونه په افغانستان کې کموو. دا هغه څه ول چې افغانستان سیاسینو دا درک کړه چې امریکا تلپاتې پارټنر نه ده، همکار نه ده. نو هغې لاسه موږ باید د سیمې نورو هیوادونه چې د تیرو نهو کلونو کې اتو کلونو کې یو طرف ته شوي ول، موږ د چین سره یوازې سفارتي تعلقات لرل، خو په هغه انډول نه و څومره چې موږ امریکا سره لرل. تمنا صاحب تاسو ته ښه راغلاست، ویم ستړي مشي. ډیره مننه. ژوندي اوسئ. تمنا صاحب، بل بل دې څه وکړو؟ تاسو خبر ده پوښتو چې افغان حکومت باندې ډیری وخت غنی وکه موجوده وي چې په سیمه ایز او نړیواله کچه باندې هغه اعتدال او هغه انډول چې باید پاړو کې کوو ساتل شي تر اوسه نه ده ساتل. فکر کوي چې لاملونه څه کېدلی شي، ولې دغه انډول موجود نه دی، څه زیانونه راوړلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول قدر من حاضرین سلام وړاندې کوم. تشکر از دعوت شما. از سلام دارم خدمت اعضای میز. بحث سیاست خارجی یک بحث بسیار مهمی است و
سیاست خارجی افغانستان در دو سطح باید کار بکند. من پیش از اینکه وارد این بحث بشم، حدود 17 سال است که من تحقیق میکنم در عرصه سیاست خارجی افغانستان. ما اگر 100 سال گذشته افغانستان ما ببینیم، در 100 سال گذشته هر وقت ما در سیاست خارجی خود موفق بودیم، در داخل کشور هم ما به توسعه دست پیدا کردیم و موفق بودیم. هر وقت که در سیاست خارجی خود ما تصمیم اشتباه گرفتیم و تصمیم غلط گرفتیم، در داخل کشور نظم سیاسی واژگون شده. یعنی موفقیت ما در سیاست خارجی باعث موفقیت ما در سیاست داخلی بوده. یعنی نشان میده که سیاست خارجی در هیچ کشوری برابر با افغانستان مهم نیست. از این منظر ما در دو عرصه سیاست خارجی باید کار بکند. یکی در عرصه منطقه است، چنانچه شما گفتین بحث منطقه گرایی ما داریم یا رژیونالیسم، و یکی بحث بین الملل گرایی یا اینترنشنالیسم. در هر دو سطح ما نیاز داریم که متحدینی داشته باشیم، و این متحدین هر کدام بخشی از نیازهای توسعه‌ای، نیازهای امنیتی کشور برآورده بسازند. ما در سطح منطقه‌ای واقعیتی است که سیاست موفقی نداشتیم، اما در سطح بین‌المللی وضعیت ما بهتر بوده. انتخاب ایالات متحده آمریکا به عنوان یک متحد استراتژیک بعد از سال 2001 یک انتخاب عقلانی یا رشنال چویس در سیاست خارجی افغانستان بود. ما در منطقه تانیستیم فقط هند به عنوان یک متحد و به عنوان یک همکار خوب با خود داشته باشیم، و در سطح بین‌الملل ایالات متحده آمریکا که البته یک همکاری شکننده است، ما نتونستیم که با دوستی خود با آمریکا ادامه بدیم به عنوان یک متحد، به عنوان کسی که به صورت پایدار در کنار دولت و ملت افغانستان باشه. در کشور مثل افغانستان که در یک باتلاق متعفن منطقه است، ما در یک منطقه قرار داریم که تمام کشورهای منطقه جنگهای خود و جگرهای خود در داخل افغانستان میکنند. بحث تئوریک است، من خیلی وارد نمیشم. در دور افغانستان سه سیستم امنیتی است. در جنوب سیستم امنیتی جنوب آسیا را داریم ما، در غرب افغانستان سیستم امنیتی خاورمیانه، در شمال افغانستان سیستم امنیتی آسیای مرکزی را داریم. افغانستان تنها کشوری در دنیا است که به هیچ کدام از سیستم های امنیتی پیرامون خود عضویت نداره. ما تنها کشوری هستیم در دنیا و این گره سیاست خارجی ماست، گره امنیت افغانستان هست. لذا ما دو راه داریم، یا ای که در این منطقه پر از مشکل بمانیم و متحد خود در درون منطقه بیابیم، سیاست اتحاد و ائتلاف منطقه‌ای داشته باشیم، و یا نه بریم به سمت اینترنشنالیسم یا بین الملل گرایی و متحد و همکار خود در محیط بین الملل بیابیم. کاری که افغانستان بعد از 2001 کرده، پیوند ما با ناتو و کشورهای که در سیاست خارجی رئیس جمهور غنی جزو حلقه سوم است، اتحادهایی که شده، موافقتنامه همکاری استراتژیکی که بین 12 کشور امضا شده با افغانستان، اینو میتونه باشه. ولی واقعیتی است که ماندن پیوستن با جهان، پیدا کردن متحد، حدود 20% کار سیاست خارجی است. 80%ش باقی ماندن در یک اتحاد است. من ژوندی و سیزو تلار تا که زو پختنه لری پلاندو که پختنه د موضوع اړوند مطرح کولای شي. بسم الله الرحمن الرحیم. نجیب الله همدرد مې یو تن لیکوال پختنه مې له کړو خیل صاحب څخه ده چې د ولس مشري زو ټاکونو نماندانو تګلار باید څه ډول وي، او په کوم ډول تګلار باندې کولای شي چې موږ سولې ته ورسیږو. بسم الله الرحمن الرحیم. زما خپل سلامونه د تالار ملګرو ته او ګډونوالو ته ډالۍ کوم. زما دوه سوال دي، یو د نوی میلم سره دی، پر امر سره، او یو د صافي صاحب سره دی. او تاسې وویل چې اصلا د داخلي سیاست د بهرني سیاست په داخلي سیاست باندې تړلی دی. دلته موږ درې ګزنې لرو چې نه سیاسي استقلالیت لرو، نه نظامي لرو، او نه اقتصادي لرو. په دې اړه باید تاسو باید موضوع روښانه کړئ. او د فرامر سره سوال مې دا دی، تاسې تقریبا 10 کاله په بهرنیو چارو وزارت کې د استراتیژیکو مسؤول وئ، ولې دغه استراتیژي مو تل د بهرني په سیاست کې ناکامه ده؟ هی دغه 50 کاله یا د 100 کاله درته وم، دا په دې وزیرانو کې مشکل دی که دغه خپل د افغانستان کوم کسان چې ټاکل کیږي، پرمایشتي کسان ټاکل کیږي، سفارتو ته ځي، دا سفیر چې دی د افغانستان یو هغه یو ارتباطي نښه ده د افغان حکومت او د بهرني حکومت سره تړي، په دې غاړه دا موضوع تر روښانه کړئ. سلام علیکم. بل څوک پوښتنه لري؟ مهرباني.
زه شوالی سره زوال دی حقوقی زده کړو یو تن یم تاسو محترم صافی صاحب او محترم پرامنت صاحب او کلوخیل صاحب نه ملګری نه زه اول درناوی وړاندې کوم زما دوه پښتنې دي یوه پښتنه وړاندیز د پښتنې نه ده بلکې جناب صافی صاحب چې خپله استاد ده دا د نن ورځې پروګرام چې د شمشاد تلویزیون لخوا جوړ شوی د ملت په نوم ده اول ملت جوړونه خپله ملت جوړونه باید په یو هیواد کې وشي تر څو چې خارجي پالیسي ته لاره جوړه کړي نو موږ څنګه کولای شو چې ملت جوړونه وکړو درحالی کې چې موږ سیاسون په نننۍ ډېر بحراني حالت کې ملت جوړول نه مني او په ځان ځانګړې توګه په یو بل خوا روان دي بنان د دې لپاره څه پکار دي چې اول ملت جوړونه وکړو په داخل کې تر څو چې بهرني پالیسي ته موږ کړنلاره او ستراتیژي جوړه شي دوام د خارجي چارو مسؤل محترم ته د ما یو وړاندیز د هغه دا دی چې د خارجي پالیسي جوړونه د خارجي د بهرنیو چارو وزارت دنده ده بنان د دوی ستراتیژي په دې اړه چې په افغانستان لپاره چې په خارج کې دوی هغه لري څه ستراتیژي لري هیله من یو پښتنه بل هم اخلو په لاندو کې پښتنه ماتره کوي سلامونه د بحث ګډونوالو ته ټولو اغلو او خاغلو ملمنو ته پښتنه مې له خاغلي فرامر سمانا صاحب څخه ده دوی ویلي چې له 2001 کال وروسته کومه پالیسي چې د مونږ د امریکایي هیواد سره بهرنۍ پالیسي یا تګلاره جوړه کړې ده دا په عقلانه د عقلانیت په بنیاد ولاړه یوه پالیسي ده دا د عقلانیت بنیاد په کوم ټکی کې ده ځکه مونږ تر ټولو ډیر تلفات ورکړی دي او همدارنګه امریکایي محققین هم همدا وایي چې تر ټولو ستره تیروتنه افغانستان سره اړیکې دي او خصوصا د افغانستان ته د سرتیرو لیږل او هلته جګړه کول نو دا د عقلانیت بنیاد په کوم ځای کې ده ترنوای ځوابونه تر کړو اغلی کډو خیل زمونږ ورور نجیب پښتنه درلوده دوی ویل چې تګلاره باید څه ډول وي تر څو مونږ سولې ته ورسیږو دا یو ډیر مشکل سوال ده کاش کې جواب تمناسب نه پښتنه کړ ځکه چې هغه یو کاندید ریاست جمهوریت د پاره ده خو د افغانستان خلکو هم دا هیله ده چې زمونږ محترم کاندید صاحبان واقعا ځینې په دې برخه کې کدي کاندیدان دي د موږ بهرنۍ سیاست په اوسنی حالت کې ډیر مهم اړین ده خصوصا سش کال چې موږ غواړو چې سوله او پخلاینه طرف ته ولاړ شو دنیا په دې تصمیم رسیږي چې اروپا او افغانستان څخه ووځي او افغانستان د بقا او د ثبات د لپاره دا یو لوی سوال ده خصوصا د اقتصادي پیاوړتیا یا خودکفایي د هم یو ډیره مهمه مسله ده نو امیدوار یو چیز موږ ټول محترم کاندید صاحبان واقعا څو مهم ټکي چې څنګه کولای شي چې افغانستان په دې مرحله د تاریخ کې په اصطلاح بایلون کې ونه اوسي هغه یعنی د سنې چې موږ یو شل لاس راوړو خو ما یو بل شل لاس ورکو د افغانستان خپل بقا د سول راتګ او هغه مخالفین مسلمه مخالفین د حکومت څنګه کولای شي مثلا بیت افغانستان ته هم راشي او هم د تبسونه ژوند ولري څنګه موږ کولای شو چې د بهرني لاسونو چې غواړي د موضوع نورم کړکیچنه کی دا هم ډیره مهمه ده ځکه چې کومه متوجي یاستي چې نن روسیه غواړي ډیر فعال رول ولوبوي شته افغانستان یو ځای بعد بخت ملک وي چې ځینې ستونزې بیرنه چې دی وګړي باندې تحمل شوی وي نو به یو ورور سوال کې تمناسب نه چې مثلا د کوم عقلانیت په بنا باندې زموږ غاړي کې د امریکا سره شاید دغه وخت قضا بمدا وځي په افغانستان چې کوم حالات نه راوتلو نو دا مهمه ده چې موږ څنګه کولای شو چې موږ هغه اصلي ستراتیژیک شریک چې امریکا او ناتو مملک دغه وساتو عربي ملکونه چې خپل خپل منځ کې یو عالم اختلافات لري خصوصا د سولې په خلاینه په موضوع باندې دوی څنګه هم نظر کوچم غواکړای سوسې واقعا یو تلپاتې سولې ته ورسیږو او د منطقي ملکونو چې همیشه واقعا د وګټ سیاست افغانستان سره لوبوي چې غوښ خپل ځینې نګرانیان یا غوښتنې لري دغه غوښتنو ته څنګه موږ وکړای سوسې جواب وایي به جدي څه منفي مداخله وکړي بلکې همکار پاتې شي یعنی اجازه راکې ساخره جمله دا ده چې بعد ټول محترم کاندیدان واقعا د درې څلور سوالونو ته یو واضح جواب ولې ته سپوري د افغانستان
وګړي وکړای سي د غوپرانا کې دوته رائے ورک منن سبا سه پښتنه چې زمونږ ورور درلو د علاقې ویل چې په کورتنه نه لا واحد دریزونه د سولې په تړاو باندې شتون نه لري دا چې په کورتنه نه ملت جوړونه وکړ څنګه کېدل شي بیا بهرنۍ پالیسي ته نظر واچو دا ډېر ښه سوال وو او وظیفه او دنده د دولت د ابتدا د بن کانفرنس هم همدا و چې باید ملت جوړونه وشي او دولت جوړونه وشي دلته نه رژیم جوړ شوی دی او نه ملت یو شوی دی ملت جوړونه بهتره هغه عمومي فرمول هغه دی چې دومره باید ملت منظم وي دومره یو لاس وي دومره متحد وي ملي وحدت ولري چې د حکومت په خپل ودرېږي او کملت د حکومت په سي درېدل نه وي او حکومت هیڅ وخت کامیاب نه دی په هیڅ پالیسی کې نه په داخل کې نه په خارج کې نو خبره دا ده ورسره یو بل ملګری یو سوال دا وکړ چې کومه استقلال د سیاسي اقتصادي دی او کې څنګه مونږه یو نظامی مونږه چون خصوصا نظامی استقلال نه لرو زمونږ زمکه واسمان ټول د خارجانو د کنټرول لاندې ده په دې لحاظ مونږ سیاسي استقلال هم ضرر لیدلی دی او اقتصادي استقلال خو هغه ته وایي چې یو ملت باید په خپله مړۍ خپله پیدا کړي لاس یې ګدایي ته اوږد نه وي چې راکوي راواچوي مونږه اقتصادا قوي ملت نه یو مونږ وږي یو مونږ لاس اوږد دی دنیاوالو ته چې ته اقتصادي استقلال ونه لرې نو سیاسي استقلال خو اصلا نه لرې د بل چا په حکم کار کوي زه دا ویلی شم زمونږ د نړیوالو حقوقو د پرنسیپو په اساس چې مونږ یو تحت الحمایه مملکت یو مونږ کاملا مستقل نه یو پروټکټورات یو د لاس لاندې د بل چا یو چې څه وایي راته وکړه هغه خارجي سیاست کې کوو او چې څه وایي مکه نشو کولی یو سوال خو دا و بل سوال چې ملت جوړونه ده هغه لویه پروسه ده هغه په یو کال دوه کال او پنځه کاله کې نه کېږي خو اقلن که فرموله یې د ملت جوړولو د افغانستان په دې اتلس کالو کې د اول بن کانفرنس را په دې خوا وضع شوی وای چوکاټ یې ملت به مخ وتلی وای تر اوسه چوکاټ وضع نه دی نو تاسې وینئ څه ګډوډي ده مونږ او تاسې په ملت کې متاسفانه مونږ ډېر کامیاب سیاستونه نه داخلي ته ویلی شو نه خارجي ته ویلی مننه صاحب بیا هم تاسو سره ګرځو راب شو محمدي صاحب تاسو ضرور پوښتنه درلودله چې ولې مو د بهرنیو چارو وزارت پالیسي هغه څه چې باید وي د افغانستان وضعیت ته په کتو سره هم د سیمې سره هم د نړۍ سره هغه څه پالیسي نه لرو تر ډېره پورې فالج بلل کیږي سکل د افغانستان د خارجه پالیسي د استقلال سره مکلي زبر کیږي او د افغانستان خارجه پالیسي کې په دې ټول تاریخ پړاو کې درې مهم نقطې وي یو د غازی امان الله خان د زمانه کې استقلال اخیستلو خارجه پالیسي کې دوم په 1955 کال کې د باندوم په کانفرنس کې د افغانستان د بیطرفه غورزنګ غړیتوب اخیستل ول او دغه سیاست تر 1990 کلونو پورې تر کمونیستي کودتا او تر شوروي راتګ پورې دوامدار و یو درې مهم نقطه چې وا اغه د 2000 نورسته و 2000 نورسته نړۍ زیاتره هیوادونو اکثریت زیات تقریبا 300 هیوادونو په افغانستان کې سفارتونه لرل تر 2000 نورسته سفارتونه خلاص کړل افغانستان خارجه پالیسي نه خو ډیپلوماټیک اړیکې پراخ شولې نور ممکنو سازمانونو کې غړیتوب واخیسته او ډیر ښه اړیکې جوړې کړل مشکل د خارجه وزارت د خارجه سیاست جوړول چیرې ده مشکل دا په افغانستان کې خارجه سیاست اس کلم په یو اداري پر مربوط شوی نه ده انسټیټیوشنلایز شوی نه ده دلته خارجه سیاست تر پر محور ده څوک چې په حکومت پر راس کې دغه کړنی دغه ګپتار دغه کردار د خارجه سیاست اساسي ټیکټ ټاکي تر اوسه پورې موږ د خارجه سیاست اساسي خطوط نه لرو په 2009 کې په 2012 کې او حتی په 2014 کې سوزلې غوښتنې وشولې پارلمان غوښتنې وکړه چې تاسو موږ ته دغه اساسي خطوط تدوین کې دا راولېږئ خو دا کارونه شو مشکلات شته کې بل خبر په خارجه سیاست کې چې دا مسؤلیت د خارجه وزارت ده هغه باید جوړ کړي دلته آرک د ملي امنیت شورا دا ډېر زیات دخیلي او کله ناکله مشورې لپاره د خارجه وزارت چارواکي ځان سره را اخلي بغیر د هغې یو غټ مشکل چې ده خپله آرک
او د ملي امنیت شورا داخله دل دي یعنی په زیاتره بارنوی اړیکو کې په بارنوی پالیسیانو کې د دوار انوالو د غلاس د خارجه سیاست مخه دی وجه ده فنانو شوندې سي ډاکټر صاحب د فیسبوک لاره هم محمد پنوم یورور پختنه را لګل لکونار څخه او دلته زموږ یورور هم پختنه درلوده چې ورته ده دوی وایي ک تاسو افغانستان روان وضعیت ته پکتو سره چې ترډی را پوروز دغه پالیسی ناکامه بلل کیږي ک تاسو خپل انومان دي استي ورتون کې پلان ولري څه ډول پالیسی لري تاسو بهرني به سوال های جمع بسیار کوتاه پاسخ میگم. سوال اولی بود که بس چرا ما استراتژی ما ناکام بوده. وزارت خارجه بعد از 2001 امو فانکشن یا امو کارکرد اساسی خود نداشته. بیشتر یک وزارت قومی بوده، بیشتر یک وزارتی بوده که فرزندان وکیلا و فرزندان وزیرا و مقامات اینا آمدن وارد وزارت خارجه شدن. وزارت خارجه امو عکس یک کشور در محیط بین الملل است. شما اگه ده اصلاً یک هر مشکلی دارید داخل باید عکس خود فتوشاپ کنید در محیط بین الملل نشان بدید بگی ما یه عیبای داخل نداریم. متاسفانه امو نگاه تخصصی به وزارت خارجه وجود نداشته. یک مشکل بسیار کلان است که سوال کردن، بیشتر یک وزارت قومی بوده و این نگاه های سیاست داخلی. شما آنچه که در سیاست داخلی داری در مسائل قومی اونا رو نباید در سیاست خارجی بیاری. خدا کنه می کل دیپلمات های افغانستان هزاره باشند، خدا کنه کلش نورستانی باشه، کلش پشتون باشه، کلش تاجیک باشه، هیچ تفاوت نمیکنه، با خاطر که اینا در محیط بین الملل افغانستان. اینجا جای تقسیم قدرت بین اقوام نیست، این وزارت ترانسپورت نیست، وزارت نفهم جای اوقاف یا چی نیست. یک مشکل کلان در وزارت خارجه بوده که ما همون نگاه عقب مانده داخلی رو در سیاست خارجی ما آوردیم. مسئله بعدی است که وزارت خارجه جدی برش نگاه نشده. ما تا اهمیت سیاست خارجی رو نفهمیم در سیاست خارجی قوی نمی باشه. ما هنوز نفهمیدیم که سیاست خارجی برای ما مهم است. به مخاطر افراد مهم ما کسانی در وزارت خارجه فرم ماهی خوانده. خب کسی که فرم ماهی خوانده باشه در کجای سیاست خارجی شما میخواییم رو جا بدین؟ یا بسیار رشته های غیر مرتبط مشکل اساسی را ده. چی میبینم در این که افغان ها هنوز ما نفهمیدیم سیاست خارجی چقدر برای ما مهم است. مسئله بعدی گفتن آیا ما استراتژی داریم؟ ببینین استراتژی در علم روابط بین الملل برایند قدرته. شما باید قدرت داشته باشی که استراتژی داشته باشی. کشوری که قدرت نداره به داخل نمیتونه استراتژی داشته باشه، اما میتونه پالیسی داشته باشه، میتونه داکترین داشته باشه، سند باید تدوین بشه، لذا اون مراحل باید طی بشه. مسئله بعدی بس انتخاب عقلانی بوده. بله، عقلانیت در علم روابط بین الملل یعنی محاسبه هزینه و فایده. عقلانیت از اقتصاد آمده، می رشنال چویس اصلا از علم اقتصاد. شما وقتی وارد روابط بین الملل میری به فلان کشور دوستی میکنی، چی به دست میاری، چی از دست میدی؟ ارتباط ما با آمریکا، با ناتو، با کشورهای دیگه بر اساس یک منطق عقلانی بوده. کشورهای منطقه به ما معتاد صادر میکنند، کشورهای منطقه به ما انتحاری صادر میکنند. ما نیاز به دانش داریم، دانش در کجاست؟ در جهان غرب است. ما نیاز به قدرت داریم، قدرت در جهان غرب است. نیاز به پرستیج داریم، او کشور را به ما میدن. از این لحاظ ما انتخاب عقلانی بوده. تاسو ته بیرته راګرځو چې تلار ته به هم کوڅو پښتنه لاره نو هیله ملاده چې په ډیر لاندو ټوک کې خپل پښتنه بات راکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د قدرمنو میلمنو په تلار کې له ګډونوالو د ګډونوالو په اجازه نعمت الله حکیم زما پښتنه د ولسمشر لومان خاغلی فرامرز تمنا څخه دي. لومړی پښتنه مې دا ده چې د اقتصادي ودې او همدارنګه د خصوصي سکتور د پیاوړتیا لپاره مو پلان شته کشتانو څنګه؟ او دوهمه پښتنه مې دا ده چې له طالبانو سره به د سولې په اړه ستاسو پلان څه وي؟ آیا له دوی سره به د سولې لار خپلوي که د جنگ په لار به مخکې؟ مننه مننه. بل څوک پښتنه لرئ؟ او هیله مې دا ده چې یو پښتنه وکړئ ځکه باخ ډېر کم دی چې ځوابونه مې ترلاسه کړي. رحمان الرحیم. انعام الله خان محمدي یم، د ویښو ځوانانو ټولنې مشر. او غوښتنه مې او دغه پښتنه مې هم محمدي صاحب ته راجې ده چې د اکثره وخت د افغانستان په خارجي پالیسۍ باندې نیوکې کېږي. د افغانستان په خارجي پالیسۍ باندې اکثره وخت ټول خلک لګیا دي چې د افغانستان خارجي پالیسۍ نیمګړې ده او نه ده بشپړه شوې. زه لنډ وایم چې هغه کوم لاملونه دي چې د افغانستان خارجي پالیسۍ د خنډ سره مخامخ کړې ده، که مشخص هغه هیوادونه کمی باید دغه ملت ته باید د هغو هغه واضح تعریف وشي چې د افغانستان خارجي پالیسۍ له دغه خنډ سره مخامخ. مننه. خویندې هم ناستې دي، کولی شي پوښتنه وکړي. په نام خدا، حشمت یزدان پناه هستم، خبرنگار آزاد. سوالی دارم در مورد سیاست خارجی افغانستان. زمانی که رئیس جمهور غنی در روزهای اول کارکرد خود آمد، با
پنج حلقه برای سیاست خارجی خود تعریف کرد که کشورهای منطقه آسیایی و همسایه ها و کشورهای اروپایی شامل می شد. در این پنج حلقه ای که آقای اشرف غنی اعلان کردن و آمدن سیاست خارجی خود در روزهای اول حکومت خود تعریف کردن، در طول این چند سال گذشته به شکل تعارفی بوده. حالا ما سوال من این است که چرا این مسئله به شکل تعارفی بوده همیشه و دلایلی که این مسئله در حکومت آقای کرزی هم ملموس بود و اما در حکومت آقای اشرف غنی بیشتر شده، چرا این گونه تعارفی این مسئله انجام میشد در زمانی که نباید سیاست خارجی این گونه تعارفی باشد و باید به شکل جسورانش باشد؟ تشکر. عبدالسمیر باورد، افغان ځوانان د مدني بهیر غړی. طالبان ویلی چې له قدرت څخه وروسته به موږ له پاکستان سره د دوستۍ او د ورورګلوۍ اړیکې ولرو، نو دا به د افغانستان په بهرني پالیسي باندې به څه اغېزه ولري؟ ما سوال راځي کېږي ته مناسب ده. مننه ژوندیستې ډاکټر صاحب، تاسو ته به وګورځو. ورور پوښتنه درلودل وی چې اقتصاد برخه کې خصوصي سکتور برخه کې به ستاسو پلانونه څه وي په راتلونکي کې؟ بسیار خلاصه میگم، چون این بحث سیاست خارجی است، حمایت از سکتور خصوصی سیاست داخلی. اما یک چیز میگم، در مطالعات توسعه یک دولت یک کشوری نمیتواند پیشرفته بشه در صورت دولت کلان باشه. یک کشور وقت توسعه میابه که دولت کوچک باشه، بخش خصوصی کلان باشه. این یک شرط ثابت است، لذا حمایتش بخش خصوصی در صدر اولویت های ما قرار داره. اما نه بخش خصوصی مثل حالی که وابسته به دولت باشه، بخش خصوصی مستقل، بخش خصوصی که خلاقیت داشته باشه، بخش خصوصی که کارآفرین باشه. ما میبینیم پوانتون خصوصی جور شده، اما فارغ التحصیل پوانتون خصوصی کار نداره. خب یکو خصوصی سازی نشد. خصوصی سازی وقتی میشه که شما کسی که از اونجا فارغ میشه برش کارم جور شوه. یعنی ما پوانتون های کار آفرین ضرورت داریم، نه پوانتون هایی که محصل کارجو پشت کار بگرده. پشت کار گشتن که تحصیل کار نداره. من خیلی کسانی میشناسم که پوانتون خواندن، از پوانتون فارغ شدن، رفتن دکان شیر فروشی باز کردن. خب این که بدون پوانتور هم میشد آدم دکان باز کنه. لذا بخش خصوصی باید جور بشه، اما با برنامه. بلا پختل سولی تگلاره و طالبان سر بست هست تگلاره چی؟ من چند فرض اساسی رو میگم. در اینکه طالبان فرزندان ای کشور هستن هیچ تردید نیست. طالبان فرزندان ای کشور هستن، توسط بیگانگان استفاده شدن علیه کشور خودشون، اما اونا باید به خانه خودشان برگردن، همراه خواهر و برادرهایشان بشینن و زندگی عادی داشته باشن. شما وقتی دروازه گفتگو رو بسته کنی، دروازه خشونت باز میشه. لازم ما باید گفتگو کنیم، باید مذاکره بکنیم و با طالبان بشینیم و فرزندان خود به نفع خود استفاده کنیم. اینا فرزندان کشور ما هستن و در کنار ما باشن. اما یاد ما باشه، اگر طالب برادر ماست، قوای امنیتی هم برادر ما هستند. مننه ډاکټر صاحب. هر دو باید برادر. مننه. اغلی کړو خل تاسو برا شوز من غورور پختنه د لودله د ویل چې پتی روپینځو کلو کې چې اشرف غنی واک تر رسیدل له هغه وړاندې مخکنی ولسم شرکرزي هم دغه سی څه ویل ول سره ډیر شمنې کړی والی واز نمایشو به سمبولیک باندې د لودله فکر کوي چې لاملونه څه چې بل اخر دوی پات راغلي د ولسم وړاندې. ګوره ک د کرزي صاحب حکومت او د ډاکټر صاحب غدی حکومت چې اوس هم دوام لري، بعد من کټوله پلا په صرف ولسم شر د مملکت وانه چو. دا ډیر مهمه ده، چون افغانستان کې حکومتونه د احزاب په اساس باندې نه جوړیږي. یو همفکر ټیم چې واقعا هغوی یو خاص لیدلوری د مملکت لپاره ولري نه جوړیږي، چون مختلف اشخاص راځي او موقعت شخصي علاقه مندي یا لایق یا ګټې یا ښه فکر راځي، اما چون په یو بل رشته دوی نه دي تړل شوي، په ډېر اسانۍ باندې یا یو بل حذفوي یا یو منفي رقابت ته وځي. مشکل دا ده چې خصوصا ډاکټر صاحب غنی حکومت چې دا بیا کله ورته چې دوه سره حکومت یا د وحدت ملی حکومت شو، یو طرف ته ډاکټر صاحب عبدالله یو دریز واخیستلو او کوشش وکړ چې څنګه هغه کسان ولې چې دوی ته زیاتره ژمنه ولري، کله چې د ژمنتیا په اساس یو ګروپ اشخاص ته شو، باید مطمئنه اوسې چې هغه حکومتونه نه کامیابیږي. هغه وخت به یو ټیم یو ګروپ یو کامیابیږي چې د هغوی تعود صرف افغانستان لپاره باندې وي. نو زما پاند باندې تاسو وګورئ، موږ چې په سیاسي خارج بهرنی سیاست باندې موږ هم خبرې کوو،
کله چې تاسو هغه یغه تقابل یا تضاد د خارجه وزارت له ارګ سره وګورئ، د خپل بایس دی شو چې هیڅ نو همکاري ونه وسی. همدغه عملو چې وزارت خارجه د اعظمي کوشش وکړه هغه سفیران چې مامور د وزارت خارجه نه او د رعایت نه ټاکل شوی دغه ناکامۍ لپاره حادثه وشولې. نو دا هغه مهمه ده چې باید کومه بل اخره واقعا داسې احزاب پیدا کړي چې هغه ملي احزابي او د افغانستان د آبادۍ لپاره لوری ولري، نو هغه به موافق حکومتونه وي. که رئیس جمهور هڅې هم وکړي تعود هم ولري، اما چون داسې یو ټیم چې پراخه ټیم یې او د ده له ټولو کړنو حمایت وکړي او دغه تنظیمي ویش نه وي، ځکه دغه تنظیمي ویش بیا هغه کسان دي چې که والیم دی هغه تنظیم لپاره کار کوي، سفیر هم هغه ته کار کوي، قمندان هم کار کوي او ټول اشخاص. نو چون دغه تقسیمات په اساس باندې زه فکر کوم چې اصلي لامل دی کمکاری یا د ادم موافقت هم دغه کېدای شي. نه نه سابه سه بل پښتنه مو ضرور دا وک طالبان ویل ک چیرته دوی راشو وک پلاس کې واخلي هم روسیا د سیمې ډیری هیوادونو ته د ورور خطابو کې ورور ګرمۍ روابط پر سر ولري د افغانستان په زیان مولې ک پکټ نو دا چې ټول هیوادو ته مونږ سره د دوستۍ لاس وړاندې کو دا خبره ده، خو دوی مشخص دا سوال کو چې ویل پاکستان سره به مونږ خیاو دوستانه اړیکې وساتو، دوه خو مجبور دي چې وساتي. اوس پاکستان استادان دي او هغه وخت به دوستان شي، دوستان به شي او ملګری به شي او اړیکې بخي. نو د افغانستان سره اوس افغانستان او پاکستان سره کومه دښمنی تر اوسه پورې نه ده راخیسته، بلکې هغه شروع کړي د خپل ملي ګټو لپاره زمنګ ورونه د لکرو پای سیستم علي يم دوی وزني او بنګ په باندې وزني. نو طالبان باید اوس نه وکړ شي چې د غوډ خوکه پاساس خپل ملت تبانه کی آینده کې چې هر رقم دوسی ور سره کوي دا کوم ممانعت نه لري. مننه محمدي صاحب، تیر هغه کړنې چې یو هغه نیوکه چې پر تیر نظام باندې موجود دي، آی امکان لري و چې جبران شي فکر کوي چې جبران دې لوي څنګه ممکن دي؟ یو لوی مشکل چې په افغانستان کې وختیم چې ول چې اساسي خطوط د خارجه پالیسی نه ول، فکر کوم د اشرف غنی د ټاکنیز هغه منشور کې چې د 15 حلقې د خارجه پالیسی ټاکلې، فکر کوم دا یو ډیر واضح تګلار و د خارجه پالیسی باره کې. او په هغه کې په 100 حلقو کې ولسمشر بریالی یو دا چې نړیوال سازمانونو سره همکاري وکړه، د غوی مرستې جلب کړې، د غوی د حکومت د ریزم ملاتړ وکړ، خاص کر د سولې پړوند د اسلامي همکاروي سازمان وو، په شنګای کارپوریشن وو، سارک سازمان وو، همدغه سه بروکسل غونډه وی، او بغیر لغې نور هم موږ په ډیپلوماټیک دستګاه کې داسې نور ابتکارات ډیپلوماټیک ابتکارات کړي چې هغه د آسیا زړه کانفرنس وو، هغه د ریکا کانفرنس وو، دا یو ښه سټیپونه و چې تېر حکومت هم راپاتې او د حکومت هم دوام ورکړو. مشکلات ول په نور ملکونو کې ګاونډیو هیوادونو سره موږ گاڑی کې کښېنه شوې، په د اوبو په سر او د کډوالو په سر له ایران سره موږ مشکلات لرلو. په د ولسمشر غنی په لومړی وخت کې د پاکستان سره ډېرې ښې اړیکې وې، پاکستان ته لاس وغځاو، خو د ولسمشر بهرنی سیاست یوازې په دې باندې کامیاب چې هغه د حسابدهي ده، دا د ریاضي حساب په اساس باندې ده، یعنی دای ګډې تاوان سنجوي. پاکستان ته لاس ورکړه، موقع یې ورکړه، وخت یې ورکړه، پاکستان ځواب ورنکړ، لاس یې ورنکړ، همکاري یې ونکړه، او له هغې نه وروسته مکمل خارجه پالیسي پاکستان پر وړاندې 360 درجه تغییر وکړ او موږ بیرته هند طرف ته لاړو. خو یو پوښتنه دا چې آیا د هند سره دوستي په دې ارز چې موږ دومره غټه قرباني ورکو، دا یو د خارجه پالیسي یو پوښتنه ده چې باید ځواب شي. دویم پوښتنه، مشکلات منشور ډېر ښه لیکل شوی، خارجه پالیسي ښه وو، خو بیا هم له تېر حکومت هماغه ډیپلوماتیکه دستګاه کې مشکلات ول، دلته سیاسي سفارتونو سیاسي کسانو ته ورکول، ملګرو ته ورکول، سیاسي رشوت په توګه استفاده ورکول کېدل، او بل غیر ډیپلوماتیک غیر مسلکي خلک ګمارل کېدل. یو دا عمومي نظریه دا ده چې دغه سفارت ته که چیرې سفیر ته وټاکي دا ښه ښه کار ده، یعنی په د اوباما وخت کې په امریکا کې 10% سفیران چې ول هغه سیاسي ټاکل شوی ول، په دې پایله یو دا ده کنه چې کوم کس چې سفیر په توګه ټاکل کېږي هغه مستقیم د حکومت د راس سره ښه اړیکه لري، مستقیم اړیکه ساتي او هغه چینل سره جوړوي، خو بغیر له هغې نور غیر مسلکي کسان چې ټاکل کېږي دا د خارجه پالیسي د تطبیق او دپلی کېدلو هغه وړتیا نه لري. یعنې موږ که هر څومره ښه خارجه پالیسي جوړه کړو تر څو پورې چې ډیپلوماتیکه دستګاه مسلکي نه شي، معیاري نه شي، او په اساسي خطوط موږ نه لرو، موږ نشو کولی چې خارجه پالیسي کامیابه. اغلی کډوخیل، زمونږ خور شازیه له لغمان څخه پوښتنه رالیږلې، دوی ویلې چې په روانو بهیرونو کې بالاخره د سولې په پروسه کې فکر کوي چې ښځو ته څومره ونډه ورکړل شوې، دوی نظریات څومره د پوښتلو دي؟ د
څومره د پختلو دی باید دوی ته کومه ونډه ورکړي په سنې سره باید مچ په ګوره د افغانستان حکومت هم همدارنګه به ملي ټولنه یو تعهد لري چې باید خصوصا هغه د شورا امنیت د سازمان ملل یو قطعنه ده د 1950 او افغانستان هم هغه امضا کړې ده ان افغان حکومت هم باید د مسؤلیت ده چې په د روان جګړه کې یو دغه یا مذاکرات را دي چې زیاترین اسیب یا ضرر یا صدمه خو سره سيږي کغه د کوند په صفات او هغه نور خوشنطونی یا تاریخ ول د پوبراند باندې کیږي خو بل خدای مملکت تفوس 50% د افغانستان مرمنې دي خزه عمل د جنگ د مملکت کې نه ده نو باید څه نشي چې په دې پروسه د سر پروسه کې دوی قرباني شي نو د دوی حق ته چې په دې پروسه کې مستقیمه وانډ ولري اپ د مذاکرات په بیس کې کینی هغه غوښتنې چې لري هغه اندېښنې چې لري هغه وړاندیزونه چې لري باید د مستقیمه دوی په خپل مطرح کې دا په ځغره توای ما چې د افغان خزه هیڅوک نمائندګي نشي کولای پرته له دوی په خپل دوی باید په خپل واس په خپل پورته کې او افغان حکومت هم تر توګه کوي چې همدارنګه به طالبان باید په دې پوښي چې 50% نفوس افغانستان ته نشي کولای چې په اسلام فراموشي کې او یا فکر وکړي چې یو څو نه بده غوښنه مانګي وکړي اجازه راکړه خزه د دې غوښتنې دي چې باید معنادار او فعال ونده پراتلون کې مذاکرات کې ولري چې هم د افغان حکومت باید د اومني هم طالبان هم درګه به ملي ټول هم دي باید همي اوسي مننه زه خوانده ته د یو پختن لری پلاډو کې کول شي خپل مختنم مطرح کړل ملمنو څخه به نام خدا و با اجازه همه حاضرین در تالار و بزرگان که اینجا تشریف دارند. گیتی سادات هستم، مسئول کمیته زنان سازمان اجتماعی مصبا و دقیقاً سوال من متوجه آقای فرامرز تمنا میشه که یک موضوعی که در این اواخر واژه صلح یا موضوع صلح از حاشیه به متن راه پیدا کرده، اما متاسفانه با این همه جور و جنجال ها باز هم ما به یک نتیجه قناعت بخش نرسیدیم. و اگر ما طالب برادر خواندیم، اگر فرزند خواندیم، هر آن چه که خواندیم، ولی باز هم نتیجه مثبت نیست. و دقیقاً زمانی که آقای فرامرز تمنا میخوان بعدها رهبریت یک کشور بر عهده داشته باشند، مشخصاً پیشنهاد شما یا دریچه هایی را که شما باز میکنین برای اینکه صلح با طالبان صورت بگیره، حتی آنها تا به حال حاضر نشدند تا اینکه بتونن حداقل اینها یک گفتگوی بین الافغانی داشته باشند، میخوان مشخصاً بگن که این دریچه ها چیست. بالا کوم اخر بوختن لاره ها دکتر سمیر بانی بوختن تاسو سوال بسیار پیچیده ای است، شاید نشه که در دو سه دقیقه آدم بتونه جواب بده، چون صلح مو گره کلان مشکلات افغانستان هست. اما مثلا میکنم که چرا نتیجه نداد. در صداقت ایالات متحده امریکا در صلح شک است. من تردید دارم امریکایی ها صلح بخواهند در افغانستان. در صداقت حکومت افغانستان شک موجود است که اونا صلح میخواهند یا نه، و در صداقت طالبان هم شک وجود داره. پس سه گروهی که هستند هر سه ما صداقت مندانه برشون نگاه نمی کنیم. اینا از راه جنگ نان می خورند. هم امریکا از راه جنگ نان می خوره، هم حکومت افغانستان از راه جنگ افغانستان می تونه منفعت اقتصادی به دست بیاره، و هم طالبان از راه جنگ. لذا مسئله افغانستان بسیار پیچیده است. اما یک چیز می فهمم که تا وقتی که دولتی در افغانستان باشد که ریشه ای دولت در خارج باشه، طالبان همراهش نمیشینند. طالبان دولت فعلی را یک دولت دست نشانده میدانند، ولذا با یک دولت دست نشانده که توسط امریکا آمده نمیشینند. طالبان طرف طالب در داخل افغانستان هنوز معلوم نیست. طرف طالب اگر مجاهدین است، مجاهدین اکثرشان همو از راه جهاد منحرف شدند، دنبال پول و پیسه و تجارت و بانکای سوئیس و سویدن و اینا رفتند. طالب با اون نمیشینه. سیاستمدارای افغانستان مقابل اعتماد نیستن به خاطر که مشروعیت از خارج میگیرن. راه حلش ایست که گفتگوی بین افغانها باید صورت بگیره. طالبان باید شریک قدرت بشند. طالبان نمیشه نفی کرد. اینا واقعیت افغانستان هستن. ما افغانها میخواییم همه چیز زیبا ببینیم، اما بالاخره جنگ یک واقعیت است. طالبان بخشی از افغانستان هستن. با در نظر داشته منافع ملی افغانستان باید شریک قدرت بشن. نه اغلی کډو خل پر ډیر ولاندو کې تاسو پایم هم او روچې روان وضعیت د پای ډیټ کې خود لپاره فکر کوي چې څه کېدل شي حل لارڅه ده. زه د پیګم کوم روان حالت روان سیاسي وضعیت
روان سیاسی وضعیت خو زه فکر کوم چې د سولې خبرې باید په هیڅ قیمت باندې ناکامه نشي. دا ډېر مهمه ده چې څنګه افغان ولس او خاصا زموږ خپل رسنۍ چې په دمشه مثبت خبرونه خبره کوي، زموږ سیاسیون ډېر مهمه دي او همدارنګه خصوصا هغه کسان چې کاندید دي، باید هیڅ قیمت باندې موږ پرې نه دو چې دغه خبرې چې یو اندازه شروع شي، یو نسبي اجماع په مملکت کې برغله چې د سول په پروسه باندې خبرې وکړي، باید دغه ژوندۍ پالیسی دوام وکړي تر څو پر موږ وکړل شي یو نتیجه ته ورسیږي. خو ټول نه مهمه ده چې د افغانستان سیاسي ان کغه کاندید او کاندید نه دي، دوی یو ملي مسؤلیت لري د افغانستان د ولس په وړاندې او لسم باندې باید پیژني چې دوی یو سیاسي اجماع ته نه رسیږي او یو واحد دریز د افغانستان د مسلې په خاطر نه اختیاروي. زه فکر کوم دغه وخت چې بعد افغانان دونه لاس واخلي. مننه سبا سبا تاسو وایو روانو خبرو مذاکرات او اصول خبرو ته فکر کوي چې څنګه پرمختګ ورکول شي، څنګه بریا ته رسیدل شي؟ کروان خبر صداقتمندانه ای، یعنی دوار خواهو که صداقت موجود وی نو اکیده شي چې او حقیقت ته سره ورسیږي. او که زمان زده که یو شایی ده غوش رو که بل شایی او پخلی خبر نور چه کهو ده نتیجه نور کهی. لپاره ده چه افغانستان کامیاب شی، زیامت کامیاب ای، باید اغا فاصله چه ده زمانگا د ملت په منځ کې او د حکومت په منځ کې وجود لري دا باید ورک شي، تر څو چې ملتونه د حکومتونو پسې ولاړ نه وي هغه حکومت هیڅ وخت په هیڅ شي کې کامیابیدای نه شي. نو ملت خپل کوي، خدمت ورته وکړي، د دې حالت نه دې وباسي، پس له هغې سولې ته رسېدل به هم د ملت په لاس کې وي او د دې په قوت راتلی شي. محمدي صاحب، کوم تغیرات اړین د بهرنۍ پالیسۍ کې په لنډو کې؟ تغیرات پکار دي. موږ ملي تعریف یو ټول منلي تعریف د ملي ګټو کار ده، موږ لا نه لرو. اساسي خطوط لپاره یو ټول منلي اجماع موږ نه لرو چې کوم اصول کوم خطوط باید موږ د خارجه پالیسي تدوین کړي، د دې لپاره یو اجماع پکار ده. دویمه خبر دا ده چې بیا د دې پارلمان د زر تر زره پاس کولو تصویبولو سره او دغه وروسته د دې پلي کولو لپاره موږ یو مسلکي قوي ډیپلوماتیکه دستکاده ته ضرورت ده، تر څو چې موږ یو مسلکي غیر ګوندیزه غیر قومي غیر ژبني ډیپلوماتیکه دستګاه نه لرو چې په ملي ګټو محور وي خارجه پالیسي به زموږ تل نه کوي. ژوندۍ اوسئ، مننه کوو له تاسو ټولو. ژوندۍ اوسئ، په لار کې له حاضرې روح مننه کوو. هیله ده چې د دوی پوښتنې ځواب شوي او که د چا پوښتنې پاتې وي ان شاء الله که راتلونکو خپرونو دوام درلودلو هغه صورت کې به د دوی پوښتنې هم له ځان سره ولرو، ځوابونه هم ترلاسه کړي. نو دا مو د ملت تاخیري خپرونه وه. له دې وروسته ملت خپرونې پای ته ورسېدلې. کولی شئ که دغه خپرونه چا نه وي لیدلې نو په یوټیوب باندې هم کتلی شئ، چې مخکې مو پاته درته یادونه وکړله. نو د پیام په شکل به یادونه وکړو چې که چېرته غواړئ په راتلونکي کې خ د اولادونو لپاره راتلونکي نسل لپاره کاراتلونکي ولري، کولای شي هغه چاته رایه ورکړي چې پلانونه ولري، ښه ستراتیژي او تګلارې ولري د افغانستان د روان وضعیت لپاره. تر بیا مو لیدل.